یاره هر یو ګورو خدا دوه درې ملا کې چیرې دارا نه قضا شوی دی الیکشن دا دغه دا مینه ده کنه رحمان رحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زی محمد عزیر امید ساتم چې خبر ټیک ټاک به دا وخت تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل محمد عزیر ولاګ نو موږ راغلی یو ما وی چې تاسو سره د دې ز د خپل نظر د دې کلی ماحول چې کوم تاسو سره شریک کوم او دا غي سره سره د خپل مشرانو د خپل روحیانو دغه احساسات هم تاسو سره شریک کوم نو مشروایا سبب الغواړي دغه ویم چې عزیر جان دا یو عادت می فکرمند د ځان ډې خو هیږي مرګری لک ساتم خو نران ساتم سمی خان یو جهان مننه چې علی رحمان کاکا هیل ته عزیر جان ته او ماته دې بلنه راکړو د خپل مزګر لمرو علی رحمان وایا عزیر ډېر زیاته مننه چې تا دونه خپل ویلاګ را جوړ کو بیا د سمی هم ډېر زیاته مننه چې موږ دعوت را کو خپل زیته روغ وختلو شکریہ دا د سمی خان یوسف چې کم دی یو خپل نظر دی مونږ د پاره او ډېر احترام دی نو ډېر مننه احساسات لري د غیمینه دا ټولو سره او یقینا چې دا ژوند چې کم دی دا په مینه باندې تیریږي نو بس مشر پکې خبره کوي خو زاغر الله نور کوم نو ولوګینګ سٹارټ دی او وخت تر وخت به تاسو سره شور شریکو مونږ سره اوس جی نو هم پتہ کی کلی کی موجود دیو سمی خان یوسف سره او دا پټی دا سګور دین مخ کی چکه ما کم ولوګ اپلوډ کړو او کوچان والنا قبل نو ای کم ډیر خل ویو دا دلتا باغ دی یار هاي هاي ډیر خل باغ دی دلتا اوس مونږ چکم ځای ترارو دا طالب دی دلتا چکم دی دی ځکه میان دی نو زه تاسو دا خیم ټول نو خل سیس دا باندې دا به کو لګی دی یار باغ دی تقریبا او ډیر خل ویو دا او دا چکم دی دا تالاب دی دیکھ میاں نشتا کنا یوسف بھائی ہا یار کس پتہ نہیں اشترے شتا بگیو نو دام دتا خیم دا تالاب ہم تا سو گورے او دا غی سر سر چ دا کم بیک او باغ دی دام تا سو گورے شلتالانو باغ دی شورٹس کی دا گورے ٹک ٹاک دا پارا خلق کل زیم منتخب کی دی لبی لگانو تراش آئے ہائے ٹک دے اب روز تو پا ٹک ٹاک باندے گو رہے خوش ہو ٹک ٹاک جوڑ شو تالاب سره په خوا کې ډیر خسته زی دی د ناستې پاستې او د لرګونه جوړ شوی چې کم دغه صوفی دی یعنی ډیر په خوانه ماته ښکاریا او سنگل بیډ چې ته مونږ وای وا او علی رحمان هم پکې ناستې او ټول ناستو راځي وګوره ته ټیک ته دا راځي دی ښه دا علی رحمان دی سو پکې ناستې دا سمی بای دی
او دازه چې ناستی منو دا داسې بس یو دخته استان شاته سوق دی زما نه شاته استاد محترم نو ولوګ دغه لري چې بس تاسو وګوري د کلی ماحول پکې مون تاسو ته خایو تاسو ته مونږ د کلی ماحول خایو د دې ښکلي نظارې تاسو خایو او تیر ویډیو چې کوم دوه ویډیوز او ولوګ اپلوډ شوی دی یو کوچانو باره کې دی یو چې کوم یو کلی وغي باره کې نو دام هغه شان سیم دی بس د هر ځای یو خپل ښکلا ده خپل ښایست دی نو تاسو سره مننده غوښتل ښایست شریک کړئ.